قدرمندو اوریدونکو د هر قسم دینی کیسټو د پارا زموږ د دکان پته یاد ساتئ، صدای دین اسلامي کیسټ، ان سی ڈی سنټر، نشتر آباد، برستې مدینه مسجد، سکندر پورا چوک، پشاور شهر، حنیف الله ان قدرت الله دکان. موبایل نمبر دی 0345 914 711 5. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قرآن پاک دا الله پاک دا طرفنا دا هدایت یو لوی ذریعہ الله را لېږلې ده. ذلك الكتاب لا ريب فيه، دا حق او دا صداقت او دا هدايت كتاب دي، لا ريب فيه دي كهيس قسم شك شبا نشت دي، او هدى للمتقين دا متقيان دا پارا پا دي كهدايت دي. پیغمبر علیہ السلام دا دي قرآن استاز دي، او صحابه کرام او دا غوی په ذریعه تر قیامت مخلوق دا شاگردان دي، د قران زده کوونکي دي. د قرآنی تعلیمات پیغمبر علیه السلام په خپل قول او په خپل فعل او په عمل باندې امت ته رسولي دي. د قرآن کې الله فرمایي، مؤمنان یو بل سره رونه رونه دي، المؤمنون اخوه، مؤمنان رونه دي، او د دې رونو یو بل سره حقونه وي، د یو ورور په بل ورور باندې حق وي. د پیغمبر علیه السلام دغه حقونه خولی دي چې د مؤمن په مؤمن باندې، د مسلمان په مسلمان باندې حقونه شته. مسلمان که انټي شي او که دیر الحمدلله وي، او نور رونه چه موجود وی ناغی دی و تیرحمک اللہ اوی، دی دی و تیهدیکم اللہ و یصلح بالکم اوی، تا دا مسلمان پا مسلمان باندے حق دے. لارنگ یو مسلمان بل مسلمان تا مخامق شی، نو دی دی سلام او کی، او اغب و توالیکم السلام اوی. سلام کول سنت طریقہ دا، او دا سلام جواب کول دا واجب دی. کم بندہ چې په سلام کې ابتدا وکړله، دی د غرور او د تکبر نه بری دی، په ده کې غرور تکبر نشه، دا پکې نشته. دی څه کارونه داسې دي چې هغه فرض او واجب دی، څه سنت او مستحب دی، او د فرض واجب ثواب د سنت او د مستحب نه زیات دی. او یا نفل که یو ځای کې نو یو فرض دی نه زیات دی، د فرض و ثواب زیات دی،
او دا سنت او دا نفل و ثواب کم دی. خدا سے زین اشتر چی پاگئی که دا نفل و دا سنت و ثواب دا فرضونم زیاد دی نیو پاگئی که دا سلام کول لی. سلام کول سنت تی جواب واجب دی خدا دی واجب و نلدی سنت و ثواب زیاد دی. نو چاچه په ابتدا که اول سلامو که دا دا ثواب دیر دی دا اغا چانه چه اغا جواب کئی پا واجب بانده عمل کئی دا اغا واجب پا زیبانده دیده که دا سنت و ثواب زیاد دی. چه منزه تا ادریگه نو دقا وقت که در بانده او دست کول فرض دی او چه دا منزه تیم لا داخل نده تو علم مخ که نو دست چار دامو که نو دا سنت و مستحب دی دیده که دا سنت و دا مستحب و ثواب زیاد دی دا دا غی فرض نا چه لا ٹیم داخل نده و تمخ که نزان تیاره و دست جار ادام که دا دی ثواب نورم زیاد تی. یو بنده بل قرض پیسه ورکلی دی نا قرضدار مدیون اگه غریب دی و کمزور دی فنظرتن الامی سرا اللہ حکم کی انتظار و توکا چه کل دی مالدار شی دسر مال اوشی نو طالب خپل حق در کی نو دادتا انتظار کول فرض و واجب دی دا آیات تر مخا خودتا دا بخن کول دا سنت و مستحب دی پا دیده که دا سنت و مستحب دی ثواب زیاد دی چی دا وصل نکی گی ما بخلی. نو سلام کول سنت طریقه دا جواب واجب دی دیده که دا دی سنت و ثواب زیاد دی. یو مسلمان بیمار شی نو بل مسلمان بیمار پرسیل دیلار شی دادا مسلمان پا مسلمان بانے حق دے او دیر لوے اجر و ثواب دے پکی. او چه کل بیا مسلمان وفات شو نو دا وفات نرستو بیا پا دے جمدو خلکو باندے دا دے مرد مسلمان حق دے چه دا دا غسل دا دا گور کفن دا دا جنازہ اوڑل اور جنازی منز کول دا خدمات با دا جمدی خلق کئی او دا دلی مری جمدو بانے حق دے چی بیمار شنو تا پوس پختن لدلار شی او دا سی خکل خکل خیخ خبر دو تو کی چی دا دی بیمار پی زلخ شی دا سی خبر دو ورطا نکی چی دا غم نور زیاد شی خف شی خف کولو خبر دو نکی اجر و ثواب دی ور مخ کی تم او امید دی ولی ور کی چی اللہ با دی جوڑ کی و اللہ با دی خکی. او چی کلا وفات کی گی نو دغ وقت کی دا سورت یاسین تلاوت دی مریض تا کول دا بی سنت طریقه دا چی دی مری پا خواه کی دی سورت یاسین اولستی شی پا سورت یاسین کی عقیدی دی دا توحید عقیده دا اللہ یو دے دا رسالت عقیده دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ رسول لی یاسین والقرآن الحکیم انکا لمن المرسلین تلا پیغمبرانو نئی قیامت دے قبر دے عذاب دے ثواب دے جنت دے دوزخ دے دا طول عقیده پا دے سورت یاسین کی ذکر دی دے اخری وقت کے وقت سورت یاسین اولولا نو پا دے باندے دے ملی تا اللہ پاک اسانتیا ورکی نو دا دے روح چی اوزی پا اسان ابوزی او بل دا دے ملی پا خوا کے چی دے لامل ملے خو اوز بمری نو دقا وقت که دتا لا اله الا اللہ لا اله الا اللہ دا کلمه و توایا لا اله الا اللہ محمد الرسول اللہ دا کلمه و توایا وی لقنو موتاکم تاسو تلقین ورکے دے اخپلو ملو تا نو دے ملی تا تلقین ورکا تا تلقین دقا مطلب دے چه دتا کلمه طیبه اوایا یا کلمه شهادت و توایا اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله واشهد ان محمدا رسول الله
نو کلمتین دا شهادت ورطا اوایا او دا ورطا موه چه بابا کلمه اوایا دا خبر ٹک ندا. امام احمد رحمت اللہ علی پاغبان دے دا زنکدن غنده کیفیت راغی او دا شیطان چه کل پا انسان بانی سختی راش نو دیوی بس دی اخیری وقت دیو دی مری زنکدن دے نو دیوی دوکه کئی چه دا دنیا نبی ایمان لارشی دیر چالاک دیو چلول ول ورزی انسان دوکه کی. نا امام احمد رحمت اللہ علیہ بانی سختی و تکلیف شروع شو نا دا وقت که دا زامن رالل او تکینا سے بابا اوائی چه لا الہ الا اللہ نا بابا اوائی لانا لانا نا بیاوتا دیو چه بابا کلمہ اوائی لا الہ الا اللہ اوائی لانا بچی حیران شو چه بابا خو ډیر لوی بزرگ ټول عمر د دین په خدمت کې تیر کړی موږ ته چې کلمو دی چې لانا هسې نه بې کلمې لاړ نه شي. وایي لږ ساعت چې تیر شو د بابا حالت ښه شو ټیک ټاک شو. شیطان خو ناپوه دی علم غیب خو سره نشته چې دا بالکل اخیری وخت دی خو دی عرض لوی چې دا به اخیری وخت دوکه کومې نو دغه وخت کې امام احمد رحمت الله علیه د شیطان سره خبرې اترې شروع زامن یې په دې نه وي خبر چې دا دې موږ ته وایي. زامن ته تپوس کوي بابا تا ته خو موږ وایو چې کلمه ووایه نو تا وایې چې لانا ولې دې کلمه نه ویله. نو بابا ورته وایي نه ما ستاسو خبره اورېدلې او نه ما تاسو لیدلې ما نه یې لیدلې ستاسو خبرې ما نه دي اورېدلې ولې نه تا ته چې موږ وایو چې کلمه ووایه نو تا به چې لانا دا لانا تا چا ته وی. هغه ته شیطان راغی راته چې احمد د خپل علم په برکت رانه بچ شو لیکن ما ډیر خلک دوکه کړی دي خو ته رانه د علم په برکت بچ شوې. وی ما ته چې لانا نیم بچ اوس هم راباندې حمله کې اوس راکې غرور او تکبر پیدا کې چې عالمی او د علم په برکت بچ شوې. دا خو ته ما کې غرور او تکبر پیدا کې اوس هم راباندې حمله کې بچ دنه نیما. ما شیطان سره خبرې کولې تا سره مې نه دي کړې نو ته به بابا ته چې کلمه ووایه هغه به راته سوي ته دا ما ته غاړو تا نه خبر هم نه دی. نو دې اخیري وخت کې دې مریض ته مه وایه چې کلمه ووایه بلکې د ده په خوا کې چې کوم خلک ناست دي نو هغه دې وتا کلمه وایي نو یو ځل به د ده په ژبه باندې هم کلمه جاري شي. نو چې ته کلمه وویله بس بیا قلار شه نورو ته ته کلمې مه وایه. که د دې نه پس دې مریض بیا څه خبره وکړله نو بیا ورته خوا کې کلمه شروع کړه لا اله الا الله وایه چې دې اخیري وخت کې کلمه ووایي. حدیث مبارک کې راځي من کان آخر کلامه لا اله الا الله دخل الجنه. هغه څوک چې د هغه اخري خبره دا وي چې لا اله الا الله دخل الجنه دی به الله جنت ته داخل کی. نو بالکل چې د دنیا نه اخر کې بنده رخصتیږي او اخري خبره کوي چې هغه لا اله الا الله وي نو دخل الجنه دا بنده به جنت ته لاړ شي. دا د دې مریض په خوا کې کلمه وایا. سورت یاسین دې ووی چې سختی په اسانه شي او لا اله الا الله دی ووی چې اخیری کلام ده لا اله الا الله شي. نو چې کله روح پرواز وکړه نه دی ورکړی شوی نو خوا کې به تلاوت نه کیږي. او دغه وخت کې دې مریض له سترګې پټې کا ځکه چې کله روح پرواز کوي نو د ده دا سترګې جمدې دي نور بدن مړ شو او سترګې جندې دي او دا سترګې کلو دي نو دا دی روح ته نظر کوي ګوري روح په بره فرشتو یوړو نو دا مړې دی خپل روح ته ګوري خپه کیږم. نو دا سترګې وله پټې که هسې م غړېدلې سترګې بیا بدې ښکاري دا مړي نو سترګې وله پټې که په دا کټه ګوته پکېره په مزه وله سترګې پټې که او زنه وله وتړه ځکه چې دا د جامې دا پټې دي
دا پٹی سستی شی چکل انسان مڑ شی ندا دا پٹی دا سستی شی او بیا دا زنخ کتلال شی نو خلوازا پاتی شی نو زنہ والا اتلا چی خلبان شی پا جن باننے دا در سر سنت اغشتل دا سنت طریقہ دا دا بدن صفائی کول دا پا جن باننے پا کار دی نکونه دی واخلی زیاتی ویخته دی واخلی سر ویخته پریخی اغیی که گومنز وی گیره که گومنز وی او دی وی خوچه کلا روح پرواز اکه نو دینا پس با نکونه نا اخلی ویخته با نکت که او بس دا گومنز تیم هم ختم شو پا جن بانده دا طریقه جایز دا خوچه کلا مرش نو بیا بیا با دا کار نوی خو شیطان زمان دیر سخت دشمن دی گیر ساتل سنت طریقه دا پا سنت بانی ثابت تا کنی گیر ساتل فرض دی گیر تا سنت زکوی چی دا پا سنت یعنی پا احادیث ثابت دا طولو پیغمبرانو گیر ساتلی وا تمام صحابه کرامو گیر ساتلی وا تمام اولیاء کرام دی با گیر ساتلا تمام مسلمانانو گیر ساتلا خو 1857 عیسوی کال کے چی پا ہندوستان باندے دا انگریزانو مکمل حکومت راغے او مسلمانانو چی کم جہاد کون آگے کی دی ناکام شو نو پا 1857 کے بیارستو مسلمانانو گیر خریل شورو کرن دا 1857 عیسوی کال نمخ کے دا پیغمبر علیہ السلام نرستو پا دے زمانہ کے پٹول دنیا کے یو مسلمان سوک نشی خولی چی اگر خریدی دا دا پیغمبر علیہ السلام دا زمانے نوالا 1857 عیسوی کال پورے پٹول دنیا کے ہی سوک یو مسلمان نشی خولی چی گیر خریدی دا دا 1857 نرستو دا مسلمان گیر خرید شروع شو شیطان دو ککرن اس باز دا سی شوق کئی چی روزانہ حجامت کئی روزانہ گیر اخری نیو خان مرشو آداغا حجامت نو کرے نظامن پس دمرگ والا نئی راوستو او حجامت والاو که پس دمرگا وی خلق بوئی چی دوی سرا دی فلانو فلانو سرا دونا پیسے نوی چی پلار لے جامت کرے وی سکنزل وینے اکڑل زانتا چی خلق بدا سدا سی وی چی دونا سرا سنو چی دی پلار لے جامت کرے وی نو پتختے والا جامت کرے وی اخو دا خان خبر آوا دی غریبانانو کم دا سشتا بازی بازشتا سرے چھے پک پل آجامت کئی یا پا نئی باندے کئی ناغا پورا آجامت یو ار طرف اغشتی شوی ولا پا تختا چھے ولا کئی نو دن کل کل زیاد پاتی شی وی عمری جنازم کول نو شنڈو سر زین پاتی شیو دا والا چھے ترونو کڑیو زوی انو خرور والا کڑیو نو پس دا مرگا بیا نک اغشتل او ویخت اغشتل دا بیا جائز ندی نوک اغشتل خو عام طریقه دا سنت طریقه دا بدن زیاتی ویخت اغشتل دا هم سنت طریقه دا گیر خریل خو حرام دی نو دا جائز کار پس دا مرگ بیا جائز ندی استرگی والا پتی کا او زن والا اتلا او دا خپو دا قطی گوتی دا دوالا چی اتلالی شنو دا خپی کلاوی گی نا چی کلاوی نو دا بدیخ کاری تا سنت طریقی دی و دا فقی دی کتابونو که لکلی شوی دی غسل ورکول دا فرض کفائی دی دا جندی بندیان دارے دے مڑی غسل اکی دا مڑی نا ظاہری دا دنیا خیری لرے شو اور دا دے غاسل دا عمل نامے نا دا گناہ غٹ غٹ خیری اللہ لرے کئی کفن با ورلور کئی خام خواب سو کفن ور کئی خپل مال اشتراغی نبکی گی که خپلی ندر رشتدار نبکی گی او که رشتدار غریبی نو عام مسلمانان دے والا چندو کی خو کفن بولا سوک کئی
اور دا کفن دا دنیا یو کپڑا دا دا کپڑا چا چاور کلل دے مڑی دا نو دا جنت دا ریخم و لباس پا بدل کے اللہ پاک ورکی دا جنت ریشمی کپڑا دا غی جامع با اللہ پاک دل ورکی بیار جنازے کٹ پورتا کول سلویخ قدمہ چا دا جنازے کٹ پورتا کول سلوے غٹ غٹ گناہوں نے بے اللہ پاک معاف کی اور دا سلوے قدم کا سوک اخلی و پورا کئی ہے نداغی با طریقہ داوی جدا جنازے دا کٹ سر طرف تا اول بورشے اور پخ پل خیل آسبان لے پخے اوگبان لے دا کٹ پورتا کا دا کٹ پا دے پخیل آس نیوالے دا دا کٹ بازو دے پخے اوگا کے خودا لس قدم والا نو بیا دا کٹ خپو طرف تراشا او پخی اوگا باندے دا کٹ بازو دے کی خود او پخی لاس باندے دے نیول اکرل لس قدم بیا والا نو بیا با مخ تلار شی دا گس طرف تا نو پخپل گس اوگا باندے دا کٹ سر طرف تا بازو اگو نیسا دا کٹ خپو نیسا لس قدم والا او بیا لنگی تا شا اور پا گس اوگا باندے دا کٹ بازو کیک دا کٹ انیسا سلویخ قدم شو کم موقع ملاوی دا نو دا غی طریقہ دا کد دین زیاد قدمو نالے نوم خیر دے سلویخ قدم دا پا حدیثو کراغلی کچا دا سے اکڑنو سلویخ غٹ غٹ گناہو نبے اللہ پاک معاف کی جنازے سر روانی نو پا دے زرکے دا دے مڑی پا وفات باندے غم جنے او پزله کې د دل لپاره بخنه غواړه د ځان د لپاره هم بخنه غواړه الله دې د امرم او بخي الله دې امام او بخي دا دعا کوا او جهر باندې ذکر با جنازه سره نه کې ناتخوانی به مو سره نه کې او دا الله ذکر بم په جهر باندې نه کې جنازه ور رسیدله اوس چې جنازه کیږي نو درې صفونه جوړ کا که ډیر لږ دی خلک نو اوم به درې صفونه جوړ کړي که اوه کسان یو جنازې سره تللي دي نو کټ سره نږدې امام یوازې ودرېدو په لومبني صف کې درې مقتدیان ودرېدل په دویم صف کې به دوه مقتدیان ودرېږي او په درېیم صف کې به یو ودرېږي دا اوه کسان شو جنازه به وکړي وایي درې صفه چې په یو مړي جنازه وکړي دا مړی به الله وبخي دری صفا نو اوه کسان دی یو امام شو مخ کی رنبی صف دری دویم صف دوا او اخیری صف یو کس اک دیر زیادو نو ناتکی صفو نجوڑ کا دیار لس صفو نجوڑ کا پینزل لس جوڑ کا یویش جوڑ کا سو نا دیری نو بس آغو مرا ناتکی صفو نبجوڑے او جنازہ تیاری خود لرن خلق را روانی نو یو کسو تیز آواز والا غچے بری خود امو بخا لاس خوزوے را منڈکے انا دا خلقم پا منڈ روانی سادر موتا خوزی چی شاب گرندی شے نا جنازے صفون تا گوری او منڈ وی او خکت گوری نا چا تلا حد کے اخپور شے درس شے چرا پروزی جنازه تی نپات شلا لاس پا به مات شی یا به خوک شی تا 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 چاوی چی دا منده وا او دا اعلان کون که تا کم کتاب ویلوی چی دا خلکو تو چرا منده که حدیث مبارک کی راغلی چی منزل رازی علیکم بالسکینه خط قلار باند رازا علیکم بالوقار خط قلار قلار پا سکون باند رازا منده موا کدی جماعت کے پنج وقت منزل رازی نو منڈے بنوے پس ابیل چاردان دو کخ پی دے لندی دی اور دا فرش دا سے اوار دے اور خیال دے نوے رکات را نزی اور منڈے رکلو پا دے فرش اخوے دے درست دے خوڑو عمر لرکاتو ندن لارل کی دیشی چھ پس دا مرگ پوری آڈو را پورتا نشی مر باشی خپا با دے ماتی بیا بلا پاسی دو نی پا قلار رازا کرکات نا طول منزن لالا اوم خیر دی خو منده موا نا پنج وقتا منزه که منده موا او پا جنازه که منده موا که منده وی
نو درز با خوری زان تا با دی خیال نی نو خب قلار راشا جنازه لبزان دوره سه که جنازه لنه اوش و خیر دوا باو که خمنده بنوه و دا جنازه صفونه تیار شو نسا کسان آلخ تا ولالیو جنازه کی شاملی گی نه نه ولی نرازی ولی مسلمان نی دا چه مرد نه دا مسلمان نه دی پتی حق نه دی چه تراش جنازه لی نه دی خوار چه تا جنازه نره کلی نه ورزی ولنو یا جنازه لی تلوم جنازه نمخ که ورسی نه قبر سرا خلق ناس تو لک سات پس چم کتا جنازه را رو میالکو را پاس جنازه را رسی ده تولا پاسه دنی یا سپین گیرو نان را پاسه بلو تی را پاسه ویزه پڑون بی ظلم اقبره ترا کری نچه تا مخ که نیم را غلی و مال چل نر از جنازه سنگه کی سپین گیری سڑی وی مقبره تا پڑون بی ظلم را غلی تا چه تا مڑی لی دلی نره ستا کلی که مڑی شوی نره را سنگه مسلمانه تا لر جنازه ندر دی خلاصه کسان ولاری دی خوی من خو جنازه لر ازو خو جنازی مل نرازی کم زی پکی گرانده چه تاله ندر دی کم بنده چه پنج وقتا منز کئی اغلی جنازی منز ورزی دا پارا بے که دا نیت لازمی نده چه خام خوابتا دا اگده اگده الفاظ وی بلکل موایا آده پا پختو کم دا اگده اگده نیتون لازمی ندی بس دونه دی زوه که راولا چه زده دی مرده دی جنازی منز کم دی امام پس منیت دی الله اکبر بس دقو ندی لکه راولا دا بس دی پا خلی کوه و کنوه خود دی لکه راولا چه دی مرده دی جنازی منز کم و امام پس منیت دی الله اکبر و سر پسی بیا سبحانک اللهم که یو تکی گراند جل سناو که ندر زی اروای ما پنج وقتا منزه که چه کم سبحانک اللهم ویوم دق ووایا او جل سناو که موی خیر دی بیا الله اکبر دین پس بیا دا جنازه اغا درود شریف هم گرانده کما صلیت و سلم تا بسو کوی دا بچه اپلار وی دا خوفی دنگ پی جبه نوری نچه پینزه وقتا منز که در روزانه اللهم صلی اللهم بارک ویوم دق ووایا او دا دی سواب بیر دی ام دا ووایا اللهم صلی و اللهم بارک اوه بیوه الله اکبر او اخیری تکبیر خو پرشتی اگران دیکنه او چاله نورزی نچه پینزه وقت من سکین اگه خو پمانزه که داوی کنه چه اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا و فی الاخرت حسنتا و قنا عذاب النار پا اخیری تکبیر که داوی و بیوه الله اکبر و سلام و گرده من دا جنازیوشو خو پوروشو پورا سواب دیوشو کمی پکی نیشت دی چه چاله پنج وقتا منظر زین آقا جنازه کولیش یوزه ام پک گران نو آن که یو بنده دا سیو چه مال دام نرازی ندا سی سادم پک پیخی گی نو یو زل مازیگر نرستو ما کتاب کتا او طالبان والو یو عالم راغل استا ملاقات کئی طالبان والا سر دا چهو پایو انتظامم کرو کلی گیره و کلی پتکی و طالبان تی چاپی را ناستو وی ملاقات لعالم راغ لینو میرا ہے والا نو ناچه ما لراغ نو ما تیوی ناجوڑ ہے ما نو ما ہوتی سورت فاتحہ ہو یا گوی ما قرآن ندی وی ما لسورت فاتحہ نرازی طالبانو پی گمان دا کرو چی لوی عالم دی آغا تا مای سورت فاتحہ ہو یا ناوی ما لسورت فاتحہ نرازی ما قرآن ندی وی لی نبی امیو تی الحمد وی او الحمد رازی الحمد رازی را لی کمی پوری بدا سی شار شار گرزی پتن لگی اخیر وقت کل ری خلق زان پویول غواری نچی او بنده دا سی چی مال دا الحمد قول هم نرازی نو دم را خویلی شی که نچی دا دی مڑی جنازه لراغلیم تلی خو جنازه لرے کنه کدی مقبری نو واپس را چی چوکتی چتا تلی وی جنازه لتلیو ما نو دا قطعه که چلی خلکو دی چه جنازه لطلیو ما نو دی صف کیو درگو ای جنازه تا درگم اللہ اکبر او بیا چه امام وی اللہ اکبر نو تم وی چه اللہ اکبر چه امام سلور زل اللہ اکبر وی تام سلور زل اللہ اکبر وی
ستا دا جنازی منجو شو پورا شو دا سالور تکبیر پک فرازو واسه نه چی عمر لون دا کار شو رو که بیا دزده کولو کوشش کوا دینا پس دزده کولو کوشش کوا دا جنازی ثواب بدی کی گی. کم بنده چه دا یو مړی جنازه اکرلا نو دل الله یو قیرات ثواب ورکی او که دا جنازه نرست ده دمر ایسار شو چه پا مړی خور ووڑه دل تر دفن پوری ایسار شو نو دو قیرات ثواب ولا الله ورکی. قیرات سشه ده وی دا احد دا غرم را ثواب ده نکتال الله دا احد دا غرم را مال درکو او دا دا طول دا الله پا نمبان خیرات کنو سونا ثواب بری کیگی پا یو جنازه ده دونا ثواب شو او چه بیا ایسار شو نو خور ارولو پوری نو دو قبر ثواب ده بیامو شو. زمان دا وسخو دونا خیراتو نو نکیگی چه پا دا اخپل کور کلی که با من دونا خیراتو کو او چه جنازه لپا اخلاص باندزه نو دو قمر ثواب با پک ملاویگی. او پا دا ملو که گوره دیر لوی والیانم پیخیگی کزو تی پیجنو کن پیجنو خوده که اولیاء کرامم پیخیگی بزرگان پکیوی او دا یو جنتی پا جنازه که چه کم بنده شامل شه اغا جنتی کیگی پده مؤمنانو بانده خگو من که ظن المؤمنین خیرا ما لم تراه و شر و ترسو چه شر دیتی لیده لی نده نیک گو من پکه و امید ده دا با خدای بخلی دا خدای بخلی تابم بخی. تفسیر ابن کثیر یا واقعی لیکلی دا یا زنانا و دیر بزرگ و او دیر حیادار پرددار و ادی پخوا زمانه که با غلبا د شپې د مړي نه کفن ایستو هغه بیا ځان له خرڅو کفن کش کفن چور کفن کخ دا بیا وته وي اوس خو رڼا ورځ باندې ښکاره خلک پیسې لي نو مړو ته څوک وزګار نه یاسې په وخت تېرېږي په هغې مړي نه چې کفن راوالی سل روپۍ دله نه کوي نو ښکاره ده چا نه موبایل له زرګونو ولې نه اخلي په قلار یې تنه والی هیسم د ته نه وي صرف تماچه به ورته خیر نور غریب به تار څه پرېږدي نو اوس غټه غټه غلا شروع شوې د کفن غلا خلکو ختمه کړله. د پخوا زمانه کې کفن چور یا کفن کشو د مړو نه بیا کفن ایسته نو دا زنانه خبر و چې د فلانې د کفنونو غلا کوي نو هغه یې راغوسته وې زما حالت ښه نه دی زه مرمه خاصې نه پس د مرګه زما نه کفن اونه باسي دا کفن چه سونه پیسې تاله بل څوک درکوي د هغې نه دا یې دوچن واخله خو ما نه به کفن نه اخلي نه نه توبه بی بی دا کار زه چېرته کوم بیا ستا غوندې بزرګې نه به زه کفن دا کار نه کوم خو هغه ته یې دا پیسې واله مخکې پیسې واله خو زما کفن له به ګوتې نه ور وړې سړی اقرار وکړه چې و تا نه به کفن نه اهلم او پیسې واغېستې را کفن چور چې دی نه ده به جنازه به صحیح کوله چې اعلان وشو چې فلانې بی بی وفات ته نو دیم جنازې له لاړو او قبر یې صحیح کړو په دې اړه کې راغله چې هغه پیسې نغدې هغې راکړه اوسته څه بیا څه خبره ده ور به شم او بېګا له ته کفن وباسمه نو بس دې قبر له لاړو او خازه یې لرې کړله او کفن ته یې لاس کړل چې کفن یې راښکه نو هغه قبر کې دا مړې ورته وایي وایي ډېره زیاتره تعجب خبره ده چې یو جنتی لګي د بل جنتی نه جامې وباسي دې حیران شو زړه یې کلک کړ وتې بیبي ته خو ډېره بزرګې ته خو جنتی خو زه بدبخته خو عمر لره کفنونو غلا کوم نه زه پسه جنتی ما نو هغه ورته وایي زما په جنازه کې چې څومره خلک شامل شوي دي الله فرشتو ته حکم وکړه چې اعلان وکړي چې د دې په جنازه کې څومره خلک شامل دي دا ټول ما بخلي جنتیان دي نو ته زما په جنازه کې شامل شوې نو تم الله جنتی کړلې نو تم جنتی او زم جنتی او ته زما نه کفن وباسي ما بربنډې ډېره د تعجب خبره ده یو جنتی د بل جنتی نه جامې وباسي هسې دا خبره دې پورې کړو چې دې مړو کې ډېر لوی بزرګان هم پېښېږي نو په اخلاص چې ته داسې انسان په جنازه کې شامل شولې الله به دې جنتی کړي په بدل چا له ځمه چې موږ لم راغلي او موږ به هم وله ځو زمنګ تقریبا ډیر کارونه په دې نیت چې مالم راغلی او زم ولا زم
او نن ولا ززم او سبا به مال راضی بدل بدل والا معامله پڑے کیا جی رو ثواب نشتا نو دا احد دا غر عمر مال چی خیرات کی دومر ثواب دی پیو جنازه وشو چی ایسار چی دو عمر دی بیا وشو او جنتم پکی اللہ پاک در کئی دی جنازه کی منگ سو آیو منگ چی نیت اترو نو اللہ اکبر نا پسو سبحانک اللہم وایو پس سبحانک اللہم کی دا اللہ حمد و سنا دا صفتی ندی نو اللہ پاک فرمائی چی کم بندہ زما سنا صفت دا انسانانو پڑھل کیو کی نو زد دی بندہ سنا صفت دا دن پا خم مجلس کے دا فرشتو پا مجلس کے زد دا سنا صفت کو نو تدخ پل کلی پا مقبرہ کے دا خلق پا مخ کے لگی آئے چی سبحانک اللہم و بحمدکا اللہ لپاکی دا او دا عرش دا فرشتو پا مخ کستا باقی دا نم عرشتی شی فلانی بنده زما حمد سناوی و دا خب بنده دی تا دلتا پا خور پا فرشی او پا عرش بانی تا یادے گی تا پا جنازہ کی سبحانہ وے پا عرش کی تم یادے گی تا اللہ یادے اللہ تا یادے فذکرونی اذکرکم اللہ وی ما یاد کا زبن یاد کم چی بیا اللہ اکبر وے نو پسیت درود شریف ہے اللہم صلی نو حدیث مبارک کی راضی چاچے پا پیغمبر علیہ السلام بانی یوزلی درود ہوئے اللہ پہ لس رحمت را لیگی نتا چی دا مسلمان رور پا جنازہ والا رے او تا درود وے نتا بانی کم از کم لس رحمت ہم دا غی وقت کی اللہ را لیگی نبیا دے اللہ اکبر ہوئے ندین پس بیا توے چا اللہم مغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا تر اخیر پوری داوے نو تو دعا کے چی اللہ زمان دا موجود خلق مبخی کم چی غائب دی اغم مبخی مڑی مرال اوبخا جمدی مرال اوبخا نارینم اوبخا زنانم اوبخا لوی مرال اوبخا وارم مرال اوبخا او پا من که چه کم خلق جمدید نخواه پا اسلام لارو کم چه ملکی گی ناغر علی ایمان سر دا دنیا نبوزا تو تلی طول مسلمانانو تا دعا که کتا پا مانا پوئے گی و کنا پوئے گی خود تا دعا که حدیث مبارکو که را غلی دی چه او مسلمان دا بل مسلمان دا پارا خیر غواری دعا کئی نیو فرشتہ اللہ مقرر کی نواتی چی آمین اور دو قمر خیر دے اللہ تعالی اندر کی نو تطول مسلمانانو لے خیر غواری نو فرشتہ پہ آمین وی اور دو قمر خیر دے اللہ تعالی اندر کی پر جنازہ کی تعالی سمرا جرہ و سواب دے و پا بدلنا دا اللہ در ازار پارا با جنازہ ہو کی دا دے مر مسلمان پا دے جندی مسلمان بان حق دے جنازہ او شلا او بیا دا ملی بخکتا کول غواری نده پا پتکو بانده دریز آیا ترلی شوی دیو پا لحد کی و تکسان و لالی پا دورا که او دا برن دا کتن دا قبلی دا طرف ندا ملی ورخکتا کریشی سری اخکتا واخلی نا قبر کی کیک دی دا غا پتکی بتی نا واپس را واخلی دا بتی رو باسی اوز با دا ملی پر ایک قبر کی چک دی نو سنگ بیگ دی نو دا شاہ والا پز مکہ لگئی آدھا مخ والا بیادا سے قبلی تا چراواری نو لکھ سات پس آگا بیادا سے غلی گوندی مخ راتاو کی نو بیا برا گوری اسمان تا نو دی والا بیا مخ ورتاو کی نو قبلی تا کی نو آگا لکھ سات پس بیا مخ راواری نو دا سے برا نو سوزال تاورا تاو کی چی سگونا اکڑے مخی نو قبلی تا کی گی چی کما گنا باتی شوی گناہ دا غنہ نستا لطریقہ خطا شوی دا چھے قبر تخ کتا شوی او ملک دے نو زان پوئی کا ملک با سنگ گلے دا ملک با تا دا نوالخات دیوال تا جوخ کے پا دیل حد کے او پا ارخ بے سم لے او دا شاوالا دا نوالخات دیوال تا اولگاو نو دے پا ارخ پروت تے اس بالکل دا قبلے تا مخ دے دے برا نگوری چھے تاولا شا پاس مکلے گولے خستین استق پروت تے دے اسمان تا مقراری نتا یہ گناہ تے شہر نتا لے چلنا در دی چی دی یو دے والتا مخبل تے دے شاشی دا نیم شیر دے دا یاد کنو بس دا غزے کے بطلا مڑے سام کیک دے
نو خاطر دیوال تے دیوال شاولا کول پخپلے قبلے تا مخلے اس دا سپارہ لو خبر دا چہرہ دا مڑی بس پارو نو کاکا ماما راشہ ویس پر استاجی راشہ منگلہ چلن رس دا کاکا ماما استاجی وتر کمی پورو جندی تر قیامت دا کشران دا با مشران کی یو دی با چلز دا کئی نہ کشران کن پی گی نہ دے مشران نے تپوس کی چ کاکا ماما استاجی دا بسنگ سپارو نہ دا سپارلو الفاظ دائی بسم اللہ وعلا ملت رسول اللہ بسم اللہ وعلا ملت رسول اللہ یا وعلا سنت رسول اللہ کہ ملت وے کہ سنت وے دوارا ٹھیک دی دا مختصر الفاظ دی اوکے پٹی اگدا الفاظ ہے بسم اللہ وضعنا کا دا اللہ پا نم کیخ وے وعلا ملت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سلمنا کا دا پیغمبر علیہ السلام پا دین و پا ملت میں اس پار لے دا مختصر بخی بسم اللہ وعلا ملت رسول اللہ بس دے اس پار لے شو دینا پس و تخازی و لگوا آدھا خازونا پس پہ بیا خور اچول غواری ہر مسلمان دی کوشش کی چھ خورا وروا چھئی رنبنے خورا چھ ور اچھے رہے منہا خلقناکم اللہ فرمائی دے خورا نمی پیدا کرے دوے امزل خورا وروا چھے منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم اور دیزمکی تبالی بیا دوبارہ کوما اللہ دیکھے بم بیا دیزمکی کی ورکم وفیہا نعیدکم اور پدرے امزل بیا چھ خورا وروا چھے ومنہا نخرجکم تارتا نخرا یا ظل بند دے خورا نبیا رو باسمہ دریز اللہ خورا دا سی وروا چوا خدا دیر درز درز نرخا لک پا صلاح صلاح خورا چول غواری دا سی دیر درز درز شروع کی دا خلق دیر تلوارنا پا صلاح صلاح خورا وروا چوا خورا برابر شلا سل جور شو اواری دی اکا دین پس دا قبر سر تا ادرے گا او الف لام میم مفلحون پوری تلاوتو کا او بل کسو یا امدغا کس خپوتا با قبر تا ادری گی او دا سورت بقره اخیری رو کول اللہ ما فی السماوات تر اخیر پوری با اوی او دیکھ بعضی کسان قبر تا ادری گو پا زور باندی تلاوت شروع کی دا دا زور تلاوت پا کی نشتا ری دیکھ جہر نشتا ناسے پٹ پٹ تلاوتو کا آغی نپس دی ملی تا دعاو کا بس بیا رخصت شا دین پس بیاد اخپل اخپلوانو یو حق دے چی کل کل و مقبری تزی او دعا بکی ملی قبر طور سید خوز بلک زانتم فکر کول غواری ملی چل دا انسان چی مر شو دا دا پینز اجزا دی زانت یاد کا گور یو پا دکی روحو روح سشو فرشتو یورو دمبلین روحو فرشتو یورو ورپسی مال لے امال چا یورو اخپل اخپلوانو وارسانو یورو بیا پدے قبر کے دا بدن پروت دے خسورہ دے پس کے گورے نو غوخ دا غوخ سشو چنجو خورا نو سو دیرہ مدہ پس چے گورے نو اڑو کی پراتی دی او چے نور دیرہ مدہ تیرہ شو اگا اڑو کی سشو اگا خورو خورل او پینزم شی عمل پاتے شو عمل نے ضائع کی گی روح فرشتو یوڑو مال وارسانو یوڑو غوخی چنجو خوڑے اڈو کی چنجا خورو خوڑل او عمل پاتے شو کنیک تے او کبت دے دا عمل بس پاتے شو سنگم خو خدا چے نیک عمل یوسو کبت عمل یوسو اللہ دے دا بد عمل نہ ٹولو ساتی او نیک عمل لے اللہ دا ٹولو نصیب کی گرانو محترمو اوریدن کو دا کیسٹ پتا ستا پی خور خار کی بیرون کچرے گیٹ اشرف روڈ سے فقیر اور نیک نشتا حضرت اکارا والا کچی دا کارو کا نو بعض بندہ خو اخلاصی وی نیک نشتا خو پا اخلاص کار کئی وہ بعض را سے لٹ گندی چی نیک نین روڑی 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 تولا را سے تیرے کچا معمولی گندی کارو کی دیاری ور موڑے دا اس کے لدے پدے بانے دا مالک موجود دے خستر گیرن دی نیکشتا رن دے نا
دا مزدور بیا نخرے پخرے کی نیک اسم لیدل نشی ناس دے وی لیدل نشی کولے بیا کار کئی بیا ہم لشت دے اور کدا نیک روغ دے و بینا دے لگ دا سکولا ورم دے قار جنم دے زورا ورم دے نو دا دمک کے بدا مزدور دے بس اڑیو کی کرے ڈیرا مراد لکھوئی نیک موجود دے کہ اس خکار نکو سبا میں منہ پریری سبا میں بیا نہ راگواری تو دے دا نیک مخ کیسے زان وجنی خکار دیر کئی چھ سبا میں بیا راوڑی نہ تو چھ سکے نہ کم از کم دے نیک تا خو گو رکھا چھ نیک موجودی سو نہ کار کے نہ دا نیک نظر خو دے دونہ نوے لکھا اللہ نظر چھ دے تا اللہ وینی نہ تو چھ سکے نو کم از کم دا ہوا چھ اللہ ما وینی فَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ كَتَأَ اللَّهَ نِوِنِي كَمَسْ كَمْ دُومَرُوْجِ اللَّهَ مَا وِنِي فَدِي تَصَوَرَ بَانْدِي كَارْ كَوَا وَچَلْ وَلَي مَجُولَيْكَ دَزَوَرَ اِخْلَاسَ خَبَرِ كَوَا یہ جماعت کے گل طالبانو سے دل نہ یو مقتدیو نہ غوی استاد جماعت پا شرمون او شرمو دولا گن طالبانی روستی دی سو کو تصویلی شی جماعت دا سکے گن نیتے جوڑ کردی استاد سکو مخیل ورطلی شی پا شرمون او شرمو دا دولا طالبان پکی دی او استاد استنجا دا ناستو ناگا ناگا پاسے دا چھ دے مقتدی و توقتل کنو مقصاتم دا پستاو لندہ جب دا اے وقاندہ شو اس میں دے خلق چھ استاذ سر دے خودے خو کی طالبانی رس جماعت پہ آباد دے مقصات پکڑے دے نکدہ دا استاذ لیدر دے ودا ویلی چھ استاذ جماعت پہ شرمون و شرم دا دونہ طالبان خوچی ویلی اقصات جب وڑے دے استاذ سر دے خودے خو کی طالبانی رس جماعت پہ آباد دے تو خدا سر اکبر دا سی چلنشی کولی شکر دیو فلانے فلانے کار رکھے کنی دنیا بر روان ہوا تارا خوچے لگ گھنڈی عقل در کی ناغی بانے تا اسمان تخیجے غٹے غٹے اندوانی یا کسولی یا سی ورکوٹی امیولی چی برا یا خدا ہوئی جیسا کہنا کم از کم مانا خود تپوس کا وکنا دا غټی اندوانی دا خو لیونی سا خوال کی چی دا دی برا جوڑی کری و نخوا دا امون او پا دیزمه که خوالا و عرو کنه والا و پا کی زنگ دا اشتر چی سا پیدا که اینو کم از کم ما نخوا تا پوز کوا اکا چی تولا کلبز دا سر دی بلا کسو تا یلک سب خبر کوا نو یه تا پخپل سوچو که چی دا اندوانی پا دیزمه که خوال کی لک سات چی تیر شنو یو امرا پریوتو پا دی سر سر اخریلو پا دی سر داری یا اللہ و شکر جیزا ما خود لیل خر خبر دے میرے مانے لے کہ دا دون اندوانے میں سر لے راگلے اس خوبر دے پازا پھر لیکن ورکوٹ امر آپ رہی ہوتا تا نر تا پوز ضرورت نیشتا دے اللہ چیسے کری دے پا خپل حکمت عرص برابر پیدا کری دی ننیت کے اخلاص ہو کا اللہ چیزا تسوائی اگے کے دے فیدہ دا رسول اللہ چیزا تسوائی اگے کے دے فیدہ دا دا خو خلق و سر تعلق ساتا دا بد و نظان بچ کوا دا کافر خبر ممنا دا مومن خبر منا دا دشمن ممنا دا دوست منا شیطان زمان دوست دے که دشمن دا زمان دشمن دے او شیطان پا سو قسم دے من الجنت والناس دے پا دو قسم دے یو انسی او بالجنی دا انسانان و شیطان دا گورے دے جنات و دا شیطان نزیاد خطرناک دے عالم تا پسپک نظر مگورا طالب تا پسپک نظر مگورا دا وارث الانبیاء دی اور پیغمبر علیہ السلام حکم کرے چی دا دوی اکرام کوا قدر عزت کوا دے طالبانو دے عالمانو قدر عزتو کا زکا چھ وارث الانبیاء دی دے قرآن برکتی دی
دا قرآن دا برکت طالب ہم برکت دی قرآن واخا پر واخا سوک سکے اس شرم نرے سارو تا مخت واجی ساروی اخری سوچے پا کیوں کی متیا دے پا کیوں کی دیران تا رسے دا حکر دا واخا جماعت تا راگے آتا پہ سورا دی منزو کہ بیادہ دی واخا با قدر کے کنا سو کبار قرزوری شی نا بلکہ دا شریعت حکم دالے چی جماعت تجارو کنا دا جماعت خزر او پڑیران نور دے دا خزر دے جماعت کے لگ وقت دیر کرے دے دا جماعت خزر پڑیران مغور دا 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 عام خزر پشانتے ندا نو دا طالب دا قرآن طالب دے نو دا تا دا عام خلق پا نظر مگورا تا طالب دا اللہ دا قرآن طالب دے تا دا قدر کا اکرمو حملت القرآن پیغمبر علیہ السلام فرمائی دا حامل قرآن اکرام کا فا انما اکرمهم فقد اکرمنی دا دے طالب و دا عالم کچا اکرام کا قدر اکو پیغمبر علیہ السلام فرمی زما قدر اوکا زما اکرام اوکا ومن اکرمنی فقد اکرم اللہ چاچ زما اکرام اوکا قدر اوکا در اللہ اکرام اوکا قدر ازت در اللہ اوکا مخی پیغمبر علیہ السلام فرمی الا فلا تنقصو حقوقهم خبر داد دی طالبان و عالمانو پا حقونو که در نک کمی را نشن سپک نظر و تو نکی که طالبانو تا او عالمانو تا سپک نظری دیو که نخده با داخل که دی ایمان نخلاص کی کافر با دنیا زی نا اللہ دی زمان ایمان تا نقصان نرسی خو انسی شیطان و جنی شیطان پیوزه وانه شروع که چه مولا بدنام کا طالب بدنام کا امریکا دا ټول نړۍ شیطان دی دا نور واپسې دا د ملګري دی دا د الله هم دشمنان دي دا مسلمان هم دشمنان دي دی سره دوستي دې نه کېږي فاتخذوه عدوا الله وایي دا شیطان په دشمنه ونیسا اوس دې به تا له مخې له راځي نو دې تا ته داسې نه شي ویل چې پیغمبر مه منه خدای مه منه قرآن مه منه دې به تا ته ملا بدناموي طالب بدت بدنام کی چه مولا طالب بدنام شو بیا کتان دین اوباسی نو بیا ارس را سر کوری شی لک سات که پاسان کافر کوری شی پختون قوم دا دی پا دیدر که اللہ ایمان اچولے دے دے که دا دین جذبہ اچولے دا دے دا مولا قدردان دے دا طالب قدردان دے و دین با غیرت ایمانی جذب سنگ و باسی نو اصل غٹ شیطان اغچل خولے دے افغانیوں کے غیرت دینی کا یہ علاج ملا کو ان کی کوہ دمن سے نکال دو دا پختنو دا دینی غیرت علاج دارے جدا ملا تنو باسا دعوت بدنام کا یہ فاقہ کش جماعت سے لڑتے نہیں کبھی روحی محمد ان کے بدن سے نکال دو دے پختل مسلمان دے پا لگا تندہ بانم صبر کئی دے پا مرگ مورجی یری گنا دکا دے پیغمبر علیہ السلام عشق و محبت تدوی پر لکے دے نو انسی و جنی شیطان پا شریک لگیا دی حتا تا ملا طالب بدنامی دماکے اوشوے فلانی دے کے دماکے اوشوے سر مل گیا سر ملو شو دا چاہ ملو شو مل جیس شید ہے کس سر بدر آغش دی نو سر مل گیا اور دا سر سغوارے خوی دا دا طالب سر دے دا دا ملا سر دے دا دماکے ملیا نوکرے خودکش حملے ملیا نوکرے چی دا سوکے وہ یہ غیر پک پلا کئی لگون دے حقیقت معلوم والغواری دی چی کم جندینی ولی دی یا کمی مرب مندلی دی گو رہنا تا سوچو انا سنتا پکی دی دا طالب دی دا ملا دی سنت کری نی اخبارونا رسالے ہو گو رہے دا نا سنتا طالب دی دا ملا دی دا سوک دی ولی دا قوم نپوئی گی
دا ټول دنیا باندې دی دوی نه پیږي چې مسلمان او بیا طالب او بیا مولا دا نه سنت وي. انډیان اندوان راغلی دی هغه تا ته ځان د مولا د طالب په شکل کې رامخ کې که د پاکستان حکومت پکې سلاحکار امریکا پکې سلاحکاره دا کار دوی په خپله کوي او تا ته نوم د طالب ښیي مولا بدناموي او طالب بدناموي چې څه کوي دوی په خپله کوي صرف مولا طالب مولا طالب به ته خبر هم نه نہ چې کله خلاف شریعت کارونه د معاشرې نه اخوا شي نو دا ټوله معاشره دا ټول اولیاء کرام دی بیا دا الله دوستان دی او دا الله رحمتونه برکتونه په ټوله باندې راځي. د پیغمبر علیه السلام د بعضې بیبیانو یا د نورو بیبیانو د طرف نه پیغمبر علیه السلام ته دا درخواست راغې چې ځای په ځای په دې قرآن کې د نارینو ذکر شته خود دے زنانو ذکر نشتا. یا دا عام و بیبیانو دا سوال لاغے کہ دا پیغمبر علیہ السلام دا بیبیانو ذکر خوراغے نو دا دے عام و بیبیانو ذکر اونشو نو اللہ پاک دا دے زنانو دا تسلے دا پارا تفصیل سرا زان لزالا نارینا او زنانا ذکر کرل چه در زنانو تسلی اوشی چه ناری نوی که زنانوی ناری نوی او که زنانوی خود چه در اللہ در دین خدمت کئی در اللہ حق نزایا کئی نو چه سنگا نارینو تا روحانی او اخلاقی ترقی ملاوی گی ذرائع و اللہ ورکلی دی نو دق شانت اللہ پاک دا میدان زنانو تا ہم کلو پریخی دی کہ دا دن ترقی غواری ذکر فکر کے اللہ رضا کے نو زنانو ہم دا مقام حاصلو لیشی نو پا دے دے کے دا زنانو تسلیو شلا اکثر حکمنا نازل دل وقت کے دا نارینو ذکر وی او حکم ام تقریبا دا نارینو زنانا یو دے نسا بعض احکام دا سی دی چاگر دا زنانو زان لی دا سڑو نلی دا غی ذکر جدا دے نو دے آیاتونو کہ اللہ پاک نارینا زنانا دوالا ذکر کرل ان المسلمین والمسلمات بے شک حکم من ان کے مسلمانان نارینا او مسلمانان خزے مسلمانان سڑی او مسلمانان خزے والمؤمنین والمؤمنات او ایماندار سڑی او ایماندار خزے ایمان او اسلام دیکھے پظاہر الکشن فرق دے اسلام انقیاد ظاہری تے ہوئی انقیاد تابداری تا ہوئی نو ظاہری اندامونو باندے چه کم تابداری دا اللہ دا اللہ رسول کی گی نو دا غیتا اسلام وی او دے بندت مسلمان وی او ایمان انقیاد باطنی تا ہوئی پزر دننا دا اللہ رسول حکمنا منل صحیح عقیدہ لرل وغیرہ دیتا ایمان وی او دے بندتا مومن وی نو ایمان انقیاد باطنی تا وی او اسلام انقیاد ظاہری تا وی خو ایمان او اسلام دوڑا یو بل سرا لازم او ملزوم دی
داسې ونی چې یو سړی مؤمن دی خو مسلمان نه دی، یا مسلمان دی خو مؤمن نه دی. دا مؤمن به هم وي مسلمان به هم وي. ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات، بے شکا مسلمانان نارینا و مسلمانان خزے، والمؤمنین والمؤمنات او ایماندار سری او ایماندار خزے، والقانتین والقانتات او اغسلی چه بندگی کو ان کی لی، قانتین عبادت کو ان کے بندگی کو ان کے سلی، والقانتات او بندگی و عبادت کو ان کے خزے، والصادقین والصادقات او رشتن سلی او رشتن خزے، والصابرین والصابرات او صبر کو ان کے سڑی او صبر کو ان کے خزے. صبر پدے کے ٹول شریعت راغلے رے. اللہ پاک دے زمان گا استاد دا ٹول پا حال رحمو کی رنا رواؤنا لیم، اللہ پاک بچ کے او شریعت مطابق چا سونا کارونی دا کولو دے اللہ توفیق ٹول تنصیب کی. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله پاک دے زمان گا استاد دا ٹوڑ پا حال رحمو کی رنا رواؤنا لیم، اللہ پاک بچ کے او شریعت مطابق چا سونا کارونی دا کولو دے اللہ توفیق ٹوڑ تنصیب کی.